عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ورځ خوب ولیدو چې په خوب کې یو بانګي راځي او ما ته ټونګې راکوي. کله چې عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د خوب نه پاسېدو، دا خوب اسماء بنت عمیق ته بیان کو چې ما ته د دې تعبیر راوباسه. هغه ورته تعبیر دا راویستو چې اے امیر المؤمنین، ته به چې کوم دی د یو مجوسي انسان د لاسه شهید کېږي. همدغه شانتې وشوه. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د جمعې په خطبه کې دا خوب بیان کو او بیا د هغې پسې شروع په ورځ باندې عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سحر جمعې ته راځي. د ابولولو مجوسی په نوم باندې د ایران د یهودیانو په سازش باندې راځي او عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندې په خنجر باندې گزارو کو. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ په خپل ځای باندې عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ودرو او په خپل چې کوم دی شاته شو. په دې کې هغه مجوسی د تښتېدو کوشش کو، ځان ته لاره ویستله. نو نور یو څو صحابه کرام چې کوم دی اول په خنجر باندې زخمیان یې کړه او بیا په آخر کې یو صحابي کمبل راواغستو او په هغې کې چې کوم دی ګیر کو. خو دغه مجوسي چې کوم دی ځان یې هم چې کوم دی په خنجر باندې ووهلو، ځان قتل کو. بیا چې کله جمع ختمه شوه، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د صحابه کرامو اوبه راوړې چې اوبه وڅښه. چې هغه اوبه یې وڅښلې نو هغه اوبه چې کوم دی د جسم دغه زخم نه چې کوم دی روان شو. بیا ورته پی ورکړه، هغه پی هم چې کوم دی دا زخمونو نه روان شو. عزتمندو، بیا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل زوی ته وایي چې ته ورشه او حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته ووایه چې ما ته په خپل حجره کې ځای راکړه د دفن کېدو دپاره. هم ځای لاړې. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته ووایي چې خپل والد محترم را لېږلی چې هغه وایي زه د دې دنیا نه چې کوم دی روان یم او ما ته په خپل حجره کې د دفن کېدو دپاره ځای راکړه. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته ووایي چې دا ځای خو ما خپل ځان دپاره ایښی و، خو بهرحال امیر المؤمنین حکم دی، په دې کې زه څه نشم کولی، زه چې کوم دی بلکل اجازت ورکوم.